د قضای حاجت آداب او احکام. اسلام په دې ټینګار کوي چې مسلمان باید په حسي او معنوي پاکوالي باندې پابند واوسي، او د بدن او جامو یا د ځمکې او د هغې د شاخ او چاپېریال له هر ډول ناپاکۍ او کثافاتو څخه پاکول د دې خبر اعلان دی چې اسلام مبارک دین د ښکلا، صفایي او پاکۍ دین دی. بلکې رسول الله صلی الله علیه وسلم پاکي نیمایي ایمان ګرځولې، فرمایي پاکي د ایمان جز دی. اسلام مسلمان منع کړی چې د خلکو په لاره کې یا په داسې ځای کې چې دوی ورته اړتیا لري قضای حاجت وکړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلي تاسو له دوو لعنتي شیانو څخه ځان وساتئ. هغوی وویل ای د الله رسوله، هغه کوم دو لعنتي شیان دي؟ هغه وفرمایل هغه څوک چې د خلکو په لاره یا د هغوی په سیوري کې قضای حاجت کوي، او هغه یې په ولاړو اوبو کې د قضای حاجت څخه منع کړی تر څو اوبه ککړې نه کړي. په حدیث کې راغلی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په ولاړو اوبو کې د قضای حاجت کولو څخه منع کړي. له همدې امله اسلام د مسلمان لپاره د قضای حاجت په وخت کې یو څه اصول او آداب مقرر کړي دي تر څو پرې هغه عمل وکړي. نو هغه ته یې امر کړی چې د قضای حاجت په وخت کې ځان وساتي تر څو د بولو څاڅکي ورته ونه رسیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلي تاسو له بولو څخه ځان وساتئ، ځکه چې د قبر اکثر عذاب له همدې نه دی. له قضای حاجت وروسته باید هغه نجاست په اوبو یا پاکو تیږو او یا ورته نورو شیانو باندې لکه تشنب کاغذ وغیر سره لرې کړي، او خپل خلاص د قضای حاجت په وخت کې نه استعمالوي، د هغه د احترام د وجې نه. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلي کله چې ستاسو څخه یو څوک بیت الخلا ته ننوځي نو خپله تناسلي آله دي په خیله سره نه نیسي. د قضای حاجت له آدابو نه دا هم دی چې بیت الخلا ته د ننوتلو او وتلو په وخت کې مسنون ذکر ووایي، ځکه کله چې به رسول الله صلی الله علیه وسلم بیت الخلا ته ننوتلو دا دعا به یې ویله: اللهم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. او کله چې به راوتلو ویل به یې: غفرانک. او دا رنګه د قضای حاجت په وخت کې باید نه قبلې ته مخ کړي او نه شا کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلي کله چې تاسو قضای حاجت ته ولاړ شئ نو د وړو کې او غټ او د سماتي په وخت کې مه قبلې ته مخ کوي او مه شا کوي، یا خو مشرق ته مخ کړي او یا مغرب ته مخ کړي، او له ځان سره هغه سما اخلي چې د الله تعالی ذکر پکې وي. او د قضای حاجت په وخت کې په ژبه سره د الله تعالی ذکر مه کوه، او د خلکو نه دې پرده وکړي، او د خلکو مخ کې د خپل عورت نخ کاره کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی د خپل شرمګاه ساتنه دی وکړه، د خپل ځان او د شاخ او چاپیریال د پاکوالي او نظافت خیال ساتل د الله تعالی سره د مینې موجب ګرځي. الله تعالی د قبا مسجد د خلکو ستاینه کړې ده، فرمایي داسې خلک پکې شته چې د ځان پاکول خوښوي، او الله تعالی هغه سو خوښوي چې ځان پاکوي.